بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په 1959 کې د عراق په صدر عبدالکریم قاسم باندې یو قاتلانه حمله وشوه خو د حملاورو له طرف نه یو کس د مقرره وخت نه مخکې فایر وکړ چې د هغې د وجې نه صدر صاحب باډي ګارډ راویښ شو او هغوی په دې باندې فایر وکړ حملاورو کې څو کسان زخمیان شو او صدر صاحب بچ شو دغه چې د وخت نه مخکې فایر کړی و دغه هلک خپل ډېرې بادرۍ سره خپل زخمي ملګري ځان سره وتښتول او په بادرۍ سره کامیاب شو د هغې لاسو له لاړ نه دغه هلک صدام حسین نومو چې وروستو د عراق پنځم صدر جوړ شو او نه صرف د عراق بلکې د ټول مډل ایسټ مشرق وسطا د ټولو نه طاقتور حکمران و د دغه صدام حسین چې په ماشوموالي کې د خپل پلار نه یتیم پاتې شوی و د عراق د ټولو نه مضبوطې څوکۍ پورې څنګه ورسېد دې ویډیو کې د صدام حسین د ژوند او د سیاسي کریر باره کې یو څو خبرې کوو ملګرو صدام حسین چې ما څنګه وویل چې ماشوموالي کې یتیم پاتې شوی و او مور یې دوی واده وکړو نو د سټپ فادر چې کوم و د هغه میرزای پلار د هغه د طرف نه به صدام حسین سره ډېر بد سلوک کېده په دې وجه باندې د لسو کالو ماشوم صدام حسین بغداد ته وتښتېد او هلته خپل سکتر سره دېره شو دغه ترې لږ وخت مخکې د عراق او د برطانیې په جنګ یو مثال اخیستې وه نو د دې ځای نه رومبې صدام حسین په مایند کې هغه انقلابي ټچ راغی معنی کې چې په 1956 کې د مصر او د برطانیې د فرانس او د اسرائیل په منځ کې د سویس کینال کرایسس چې ورته ویلي چې کوم جنګ وشو او هغې کې مصر ته فتح حاصله شوه او جمال عبدالناصر په ټول عرب دنیا کې د یو هیرو په طور باندې مخې ته راغی نو صدام حسین باندې هم د دې واقعې ډېر زیات اثر وشو صدام حسین یونیورسټي سټوډنټ و یو کال پس د انقلاب او د سیاسي هلو ځلو کې چې کله شرکت کو د دې وجې نه یونیورسټي نه ډراپ آؤټ شو او دغه لاره باندې روان شو 1958 کې باس پاټای کې شمولیت اختیار کړ باس پاټي هم دغه پاټي وه چې کومه د مصر د جمال عبدالناصر پاټي وه د هغې په عراق کې هم ذیلي تنظیم و اګر چې په دغه وخت کې په دغه پاټای کې د شمار یو څو کسان نو صدام حسین د دغه پاټای ممبر او رکن جوړ شو او د دې نه پس یو کال پس همدغه واقعه وشوه کومه واقعه چې ما ذکر کړو چې صدر صاحب ملي کومه حمله شوې وه د دغه نه پس دی فرار شو شام ته او شام ته لړل په شام کې چې څنګه صدام حسین لږ وخت تیر کړ بیا مصر ته لاړو چې د دې وجې نه چې دلته کې خوص هغه حکومت ته وانټېډ و نه هغه دغه په جراوتنا کې دغه وخت تیر کړ قاهره کې بیا یو بیر د یونیورسټي کې داخله وکړه او ایز اے لا سټوډنټ یې وخت تیر کړ خو هلته هم په ډیګرۍ اخیستو کې ناکامه شو په 1964 کې خپل ملک کې ګرفتار کړل شو دوه کاله بیا دې په جیل کې و د احمد حسن البکر په قیادت کې حکومت برطرف کړی شو او نوی حکومت جوړ شو نو صدام حسین د دغې حکومت وایس پرزیډنټ و نو د نائب صدارت نه د 1968 نه د صدام حسین د ورور زمانه شروع شوه او یولس کاله پس په 1979 کې صدام حسین د عراق پنځم صدر جوړ شو نو د صدام حسین دور د عراق دپاره او د ټول میډل ایسټ دپاره ډېر هنګامه خیز دور دی ځکه چې صرف یو کال بس صدام حسین په ایران باندې حمله وکړه او هغه جنګ اتو کالو پورې اوږد شو د دغې جنګ د وجې نه عراق ته ډېر اکنامیک کرایسس ورته راغلل لکه یو بحران ښکار شو او هغه عراق چې تر اوسه پورې به یې خلکو له قرضونه ورکول اوس پخپله د قرضه محتاجه شو نو دغه جنګ لا ختم نه و په 1988 کې ختم شو چې درې کاله پس په 1991 کې عراق باندې عراق او کویت باندې حمله وکړه او صدام حسین په نیمه ورځ کې یا په یوه نیمه ورځ کې ټول کویت قبضه کړ د اقوام متحده جنرال سیکرټري صدام حسین سره ملاقات ته راغی او ملاقات کې ورته ریکوست وکړ چې د کویت نه خپل فوج راوباسه خو صدام حسین ټول ټینګار وکړ او دای ورته وویل چې اوس کویت د عراق یو صوبه ده د دې نه پس د اقوام متحده د چترای لاندې د امریکای په قیادت کې د صدام حسین خلاف ملټري اپریشن وشو او صدام حسین بیا د هغې اتحادیانو مقابله کې ټینګ نه شو شکست یې وخوړ او د کویت نه خپل فوج راوباسه دغه زمانه کې د یو جمجو لیډر په تور باندې داسې و چې په خوا کې د تیلو نه مالامال مالدار ریاستونه لکه سعودي عرب او متحده عرب امارات دا ټول له صدام حسین نه یریدل خو صدام حسین دنه دنه جنګونو دومره کمزوری کړو چې په یک چول کې دوره تسوونه ځکه خو په دغه زمانه کې اسرائیل د عراق په نیوکلیر پاور پلانټ باندې بمباری هم کړی وه او هغه یې په سو منټه کې ایره کړو نو د دې نه پس په د کویت د کرایسس نه پس د عراق او د امریکې په خپل منځ کې هغه اختلافات راغلل
د دغه اختلافاتو د وجه نه یو کرایسیس جوړ شو، یو رجن صورتحال جوړ شو چې په دغه زمانه کې داسې ښکارېده کې نه د صدام حسین چې دی دی په ټول اسلامیک ورلډ کې یو داسې سړی دی چې هم دیس ریپبلیکې سره خبره کولی شي. نو د دغه وجه نه په مسلم ورلډ کې د صدام حسین پوسټرې به خرڅېدي او د صدام حسین په حق کې به مظاهرې کېدي. په 2003 کې امریکې بیا یو بیری ته په عراق باندې حمله وکړه او دې بیری په عراق باندې د حملې کولو بانه چې کومه جوړه کړه هغې دا جوړه کړه چې د صدام حسین حکومت سره د کیمیایي هتیار دي چې په هغې باندې ډېره تباهي کېدی شي. او چې کله جنګ وشو نو اخره کې هغه کیمیایي هتیار راونوتل او بل خلک وایي چې دا یو د دې لپاره وه چې صدام حسین خو اصل انټي یو ایس او او بل اوس صدام حسین اوس چې کوم دی نه دا خبره کړې وه چې موږ به چې تیل خرڅوو نو د هغه به په ډالر کې به د هغې هغه ادایګي پیمنټ مونږ ته نه کېږي بلکې هغه به یورو کېږي. امریکي سره دا هم فکر پیدا شو که چېرې صدام حسین پسې شاته نور عرب لیډرز چې کوم دي هغه هم داسې وویل چې په یورو کې یا په بله کرنسۍ کې موږ ته پیمنټ شروع کړي نو ډالر زوال به شروع شي. نو دا به کوم یو وجه کېدی شي او بله به اداره چې اصل هم عراق چې کوم دی نه هغه یو هیوج آیل او ګیس ریزروز دي ورسره. نو د دغې وجه نه هم چې امریکا هغه ځای ته ځي کوم ځای کې چې توانایي او انرژي وي. نو 2003 کې حمله وشوه، صدام حسین حکومت ختم کړی شو، صدام حسین گرفتار کړی شو او په 2006 کې د عراق یو مقامی عدالت او په صدام حسین باندې د 1982 کې د 140 شیعهګانو د قتل مقدمه کې سزا یې وټوخېجو او په 2006 کې دوه درې میاشتې پسو د لوی اختر پر ورځ باندې په دسمبر کې صدام حسین پانسی کړی شو. نو د صدام حسین چې دا ټول اوس کوم دور دی نو چې دې ته موږ به یو نظر باندې ګورو د دې کنکلوژن راوباسو نو هغه یو دادا چې د صدام حسین بے شک چې یو مضبوط حکمران په خپل ملک باندې ډېر زیات کنټرول و. خو دې کې یو خبره دا وه چې د صدام حسین هغه طرز حکومت کې کومونه هغه ډکټیټر شپو لکه دې ډکټیټر د ملټری ډکټیټر په تور باندې خپل ملک چلو او چې کوم مخالف اوازونه غي سپریس کو نو ویل شي چې د بدور کې په کوردو باندې چې کوردو د ازادۍ تحریک چلو او ورسره شیعهګان باندې داری تاسو ته یاد دی چې عراق سن شیعه میجورټی سټیټ دی، سنیان پکې میجورټی دي او صدام حسین سنی عربو د بدی وجه باندې شیعهګانو ته خاص هم دینو خو نه دی چې شیعهګان باندې د خلاف مظاهره کولې سقول. نو صدام حسین غي سره همیشه هغه سختی به کړی دا. نو د ریپورتس مطابق په دغه دور کې د دوه لکو نصیبا خلک د دوه نیمو لکو نصیبا خلک د صدام حسین په مختلفو جنگونو کې لکه ملټری اپریشنز کې ملک دن نشي کېدی هغه کې قتل شوی او دا جنگونه چې ایران سره جنگ وو یا کویت سره جنگ وو د دې نه ملکم نقصان شو. د د عیاشای چې کوم دین وو یو نیگیټیو پوینټ دی چې د دوه په دور کې دوه د یو ریپورت مطابق د اویا محلو جوړ کړو او باقي کې داسې محلو مو په بصره کې چې هغه کې به درې ډېمه داسې ډوډۍ پخېدا چې تا به ویګلی چې نن صدام حسین دلته به دوره را روان دی. خو صدام حسین ټول ژوند کې وایي ملته کې به دوره باندې نه وتلی او هغه په دیوالونو باندې چار چاپېره د صدام حسین د خوشحالولو لپاره داسې پینټینګ شوي وو، تصویران لګېدلي وو، د داسې ټولو محلونو حالونه د ده په پازیټیو پوینټ څه دي. د ده پازیټیو پوینټ دا و چې او دا یو سړی و چې د امریکې سره د امریکې په ژبه کې خبره کولی شوه ورسره د چې کله دا د تیل بدرکی یورو دا غستوره خبره والا ټول امریکای خلاف وي نو نیډر او بے خوف او د مرګ پوری جګل باندې ورته لګی دا نو په هغه مخ باندې وي د خوف اثر نو راغلی. نو دی ویډیو کې د صدام حسین په اړه باندې دغه یو څو خبرې که چیرې تاسو داسې ویډیو وسوخیږي نو زموږ چینل درځي. د الله په امان.